मिली है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कुफार की चाल को रुस्वा करे और नाकाम करे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा लक़ीतुमुल्लज़ीना कफ़रू ज़हफ़न फ़ला तुवल्लूहुमुल अदबार। दी आयत के अल्लाह रब्बुल इज्जत पे जंग मैदान की दी तीख के मुतालिक दा हुक्म बैनवी च दा ढेर लोई जुर्म दा। चुनांचे दस यो दो सफो बाद यो बल आयत रवान दा आगे के अल्लाह रब्बुल इज्जत बिया दी तादोद वजाहत कर दा सदी तो चुकुम देखमान दा आगा च चुमरा कुवत लरी नो बिया तो तेख्ता जायज न दा आओ चुमरा तकात लरी बिया जायज है। चुनांचे आगा जो के बीदी तफसील खुयायु को फिल होल मुख्तसरन दा इन यकुम मिनकुम आयशरून साबिरून यगलिबू मियातैन। आगा जो के अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई च कदी तो देखमान तो ना 10 गुनाह दा यानी तो लाश का सोनी और आगा सल का सोन दी नो 10 टाइम के बतो फतह मिलवीगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई दी मदद बदर सरावी और खुलासा दादा च 10 टाइम के तखाइन नशी च देखमान 10 गुनाह दा और तो एक ही बिया अल्लाह रब्बुल इज्जत लगरस्ता और पसे बला यतर नाजिल को तो फरमाई से अल खफफ अल्लाहु अन्कुम व अलिमा अन्न फीकुम ज़ाफा उस तो सो के मुंह लगा कमजोरी महसूस करला लिहाजा उस दता हुक्म दागा दा च 2 गुनाह चवी नो बिया बदी तो दिखमान तो बंदी गालिब नशीरत लायक होगा 2 गुना न जोतवी नो 10 टाइम की बिया तो तेख्ता जायज रहा नो उस खुलासा दाश वाला तो उस हुक्म दागा दा कदे तो दिखमान दी तो पर दुगना जोतवी नो 10 टाइम के हो त नशे तखाए यानी तो सरा मिसल तो सो लाश का सोने और दिखमान शल का सोन दी नो तो तादी तेख्ती इजाजत नशतो हो कागा पिंजी विश्ती दीर्शती 2 गुना पर जोई 3 गुना दी नो बिया तो तदी तेख्ती इजाजत शतो दा। चुनांचे उस दी जो कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाई सो तो ता तेख्ता जायज ना दा सिर्फ वा सूरतुन दी सीधी चाख के तो ता वपसी जायज ना यो इल्ला मुतहर्रिफन लिक़िताल यो खुदा से जंगी चाल पतोर मने तो रस्ता केगी तो तख्ती नो दा सही दा लका फर्ज किया कला कला वरी दा परमो की दा शिया सुनी जंगुनु की दा हरबे डेरी इस्तेमाल शुई अफगानिस्तान की आदा शाह अहमद शाह मसूद औदी तालिबान बच कला जंगुनु नो दा हरबा बा गोडेरा इस्तेमाल वाला च देखने तब मख की वीरम दख सेट किया दख सेट के बिका सोन होता कि ना वली दागू बडजु ना कोई दागू गल्ली नोस दागा का सोन पर देखने मनी मख की वीरम च वीर बदगलू आगू बागना फायरिंग पे शुरू के दिकी बचकुम दा दागू रवत ख दागू बरावरस्ता शुरू आगू बदा सोच कौलो चाला दागू पर मंडी वर बस बेसा दागू बरतलू दी टाइम की बचकुम दा kana दागा का सोन दा सेट की होता कि ना वली दागू पर फायरिंग पे शुरू दा का सोन दे मांस तक दागा बावर बस यागना रतो शु दागा बागना नो दिखमान बे रतो दीदा दा जंगी चलू ने नो अल्लाह रब्बुल इज्जत दी जो की फरमाई थी दिशी इजाजत शतो कता देखने सरा यो टेक्निक वसरा इस्तेमाल यो चाल वसरा इस्तेमाल सती आई सियारा जमुना वतखता समा का चकुम दा दौर पर रोशी ते जहीरा मांस तक नो 10 टाइम की तीखता जायज जरा द्वयाम औ मुतहय्यिजन इला फिअतिन या त अखपल फौज सरा मिलावी दा मकसद दादा लगा फर्ज किया दाई मुटल के लादा दाऊ मतलब दा शायदा सो आर्मी चिता वस्ता वाला उस आगा जो कि आर्मी लग गया था जंगी की हो जोर पे बार नशो बल्कि देखने जोर और बार्श वालो उस दाखिल कर तख्ती और रोशी अखबाली केले था अखबाली चौड़े था चेहरा दीजो कि दोबारा मुतवसला रकाम शवागश वदा पेरे मुकामयोब नशु नो दोबारा ती आराय वता कऊ दोबारा दाद वा सूरत ने जायज दी। चुनांचे अल्लाह रब्बुल इज्जत दीजो कि तो फरमाई औ मुतहय्यिजन इला फिअतिन या दो अखपल फौज सरा मिलवीगी नो दी सूरत किया रतखिदल जायज दी। चुनांचे इबी मुकी के दसी वशु हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु दा फरमाई से मु इबी सरिया आगे दस्ती ते पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खपला नशीर और कला कला पैगंबर सल्लल्लाहु साहबे किराम दसी वला गने दस्ता भी वस्त वाले जमाना तो सलोट से जंग वके नो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दसी ग्रुप वस्त वालो नो दा ग्रुप कफिरों सल्लल्लाहु मख मख वालो जंगी कवलो हुजूर बनशो बार बल्कि उल्टाया हुजूर पर बार वालो और दा मुसलमान शुकुम दा कना दा रवत खलु पास पास वालो रवत खलु च मदीने ता नजदी रोग ललु दगा कि दागो ता सोच वीर गललो चेहरा मु कोटेर गलत कोर वकललो डेरा चकुम दा गुनाह कबीरा मु वकला कोटेर लोई गुनो मु सजदत स्वा उस कऊ मशवरा निमु का सोनो दा मशवरा वकला चेहरा दस कऊ तो वापस देखने ता वीरसु जांगो सर कऊ निमु का सोनो वेलु चेहरा मदीने ता दुने नजदी रगलियो कोर करना गलत शवा दा पैगंबर इस्लाम ता वीरसु बस सूरत हाल वो ता बयान कुन उस दास वोल वो चेहरा कली तो शहर मादा दा खाल को ता बच्ची आई दा कोरु की बच्ची आई नो दा रोग ललु सीधा मस्जिद नबी तल ओरल बस मस्जिद नबी की जन्नत वो चोल हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकला कोर न बहार तशरीफ रोल अल मुंजी वकल अल मजना बाद सकला दोबारा कोर तन वतलो निसो पकुमी दरवाजे ने वतलो दागा सहाबा किराम आगे दरवाजे सर नजदी कातोर के उतव दरिगल
نو پیغمبر اسلام څخه کله ولې دلو نه تاسو ونه وکړو خیر یو کیا نو دغه تاسو کو چې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ داسې جنگ واسمه په بار نشو هغه منی حمله شدیده وکړه نو وته نو یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مخ ډیر صحابه ډیر لوی جرم وکړه نو حضور اکبر صلی الله علیه وسلم ورته دا فرمایلی چې تاسو رته خینه بل انتم العکارون وانا فئاتکم تاسو رته خینه بلکې تاسو موت راغلی چې تاسو تیارای وکي او دوباره حمله آور نو یعنی د آیات کې کوم استثناء راغله دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلی چې تاسو اخ صورت کې راځي ځکه کله کله وری وا حمله کمیو بنشي ضروری نه ده هر حمله به کمیابی کمیو بنشوره خیر دښنه روشه تیارای وتوکا بیا دا ګنو نه ده البته کته اندسره تخدي دښنه نو البته دا کوم د ډیر ناجایز د چنانچه یو حدیث شریف مفسرین دي چې نقل کړه دا چې درې ګناهونه دي چې دا تو کله وکړه لیکنه نو ته ته د نیکه څه फायदा نشته ته نیکه انداسه لګیا یې کوي دي یو شرک تا کوم سړی چې شرک کوي او هغه نیکه کوي هغه د نیکه څه फायदा نشته بیان د مور پلور نه فرمانی دا نو سړی نیکه ډیر کوي خو د مور پلور نه فرمانه نو پیغمبر اسلام فرمایي چې داغه لیا لګیا دا دریام هغه کاسته هغه میدان جنگ نه تختی کوم سړی میدان جنگ نه وتختی دښنه ته شو ور وخی حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا ډېر نیکه کوي ایږي پیدا نشته نو بهرحال دا الله رب العزت فرمایي چې فقط باء بغضب من الله دا کوم دا دی الله غضب ته دي ځون ورسیخ کړل چې کوم سړی په میدان جنگ کې وتختی علما کرام فرمایي چې دی واجب ادا چې جنگ کې یو سړی ته وتختی دی هغه اثر کوم دا کنه هغه په روغ دستی باندې پریوز او ته دستا و تختی پر روغ آرمی باندې دی هغه اثر پریوز او ته آرمی و تختی دی روغ مملکت باندې دی هغه اثر پریوز ځکه الله رب العزت دا معنی کړه دا صدا هغه به نه کوي نو دغه کې علما کرام دا فرمایلی دي چې ګوره جنگ الله نه ما غوړي چنانچه یو حدیث شریف کې راځي پیغمبر اسلام فرمایي چې لا تمنوا لقاء العدو بل صلوا الله العافيه خپل دښنه سره د مقابله ارمان ما کوي الله نه جنگ ما غوړي بلکې الله نه عافیت او سلامتی غوړي فاذا لقيتم فاعلموا ان الجنه تحت ظلال السيوف کبي خو مخ در باندې دښمن جنگ مسلط کی جنگ غوړي ما الله نه عافیت سلامتی غوړي خو کدر باندې دښمن جنگ مسلط کی د تخت ما بیا دغه خبره من ځون پوي کې ان الجنه تحت ظلال السيوف چې دا جنت سکون دا کنه د تورو سیری لوندې دا بیا تخت ما بعد بیا ډټ کر مقابله کوي نو کله کله ورې د ځنه بے وقوف د څه د مخ کې د انډیا د پاکستان کوم هغه جنگو ډېر کسان مو ولیدل هر خدای په کې هغه کې معنی چې وی ته وځي یا مو خاتم کی یا انډیا خاتم دا مل کیشه شو ته مړای ونه خراش وا نو خبره دا شاید چې بیا یې هغه هول دا غوی مو یو کاست مو صاحب اوس دا خبره کوي هغه حضرت مولانا شفیع صاحب ثاني رحمت الله علیه حکایت لیکل دا کنه یو سړی وو هغه د کور کې خځه به موروا نو بیا د کور جنگونو نه جنگ جګړو نه کور کې کله کله ورته سه حالت پیدا شي چې سړی ډیر تانګ شي نو د کور کې د خځې د بچایو جنگونو منګونو دونه تانګو نو واوري چې یو خدای پوکا مو ته مارک رو ولې دي زندګۍ نه مو ته مارک خدا بس دا خبره ته وکا دی خبره سره کوم دا کنه ایوا و غور نو وتا هغه چې دا دغه وی کټوي کې سار ور منډل نو هغه کټوي ته پرې کې خاخ شي وا نو دلی دغه خیرات ونته وکا دلی دا هو پور نو وتا نو زه هو پور نو وتا نو دوی ته خدای پوکا بیمار زنه د خځه بیمار ده نو بس بیا هغه بهادری کوم دا کنه نو مو ته ویل ته اوس د ډیر یای ته خدای پوکا د عمل پران کې هو یو بم درمنې دی راول به دو نه ته منډي بیا ان شاء الله مو وکس نو بهرحال الله رب العزت جو کې فرمایي چې فلم تقتلوهم د بلایوت کې ولکن الله قتلهم دا قتل تو سن نه کړه دا الله کړه دا ایوی موکي کې د سی وشو چې جنگ بدر کې صحابه کرام ماشاءالله ډیره بهادری او خیال ډیر تر وکړه ایو ځای کې کینستل سره بیا خپل کارنامې بیانول یو لګیاو ته داسې مدخمان رواني ولا کپرای مونږ داسې وشو کول ابل ویل ابو جهل مو مات کړل ابل ویل سعود با مو مات کړل داسې جامع مجلس شروع وی دي خپل کارنامې بیانول نو الله رب العزت په دې خبرې ته تنبیه وکړه چې دا قتل تو سن نه کړه ولکن الله قتلهم دا الله کړی دي تو څه دونته غوړای زموږ د سکړی دي مو د سکړی دي الله مدد وکړي دا فرشتي نه و ایمو طرفانه د بارون درمنې نه وشو هغه مو چې کړو کې نو مبتلا کړی هغه کې مو روبي تاسو ولا نه وچولا دا شکست په تاسو ته ور کړه دا هغه حکومت تور مکړی دا الله ته نسبت وکړي خپل هغه باندې غوړه کېګما چنانچه علماء کرام فرمایي ګوره کوم لوخه خلیبي کنه چې تور خلیبي مغوره شور ډیر کوي ته لوخه ډاک وی تور ډاک وی هغه شور کان اندان منه کوم سړی کې څه نوي کنه هغه غوړي پر شډيري وای ته کوم دي کور ولا سړی وي هغه خبر ډیری نه کوي صحابه کرام زړه مې ته دي چې الله رب العزت تنبیه وکا
دا خبرې ما کوي صدا سي مو کو سي مو کو دی الله شکر وبسه وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى الله رب العزت فرمایي چې دا تو کوم ګزور دې شګو وکړل هغه تو نه وکړو مو دا د څه وشو څو ایوی موکی کې کفار څه کوم دي کنه هغه ایوی یو داسې غونډه غنی وا داسې ټیله غنی وا د شګو یو غونډه ویلوړه وا یو څټړه ډېر په فخر او تکبر سره کوم دا کنه یکبارګي او روان شول او ډېر تیز حمله وکړه او ډېر تکبر یا کول غرور یا کول دی چال ډال نه پاتې لګیدل نو حضور اکرم صلی الله علیه وسلم ایو صحابي ته فرمایلی چې دغه شګه خلک روکا نو هغه څوک دا کنه شګه نه چې موټه وتر ډاکو پیغمبر اسلام ته ویر کو نو پیغمبر اسلام دغه موټه راو خسل او د لخر طرف ته وښتلو ځنه روایتونو کې راځي چې انده یکی وښتلو ځنه کې راځي چې درې ور یغه صحابي ته فرمایلی روکا یو موټه ویر کو نو د لخر څوک مېمنه وته د خیل لوسته څوک هغه ته ور وچول بیا چې کومه در ډاکلو بیا د کیلو وس ولغه ته مې سره نه یی د کیلو وس طرف ته ورچولو دریا می طرف ته او هاري پیغمبر اسلام دا ټکا سره وکړو چې شاهت الوجوه شاهت الوجوه څه کوم دا کنه دې معنا ایمو صدا پښتو کې دا غدا چې مخ ته ورکشه نو پیغمبر اسلام دا ورته فرمایلی ته خونه مو ورکشه یو طرف ته ورچولو بل تیار ار درې طرف ته ورچولو نو په هغه کې دا تاثیر وو چې ورچولو په لخر کې د سکاس نه وو څو د اغستر ګوتا دغه غنوي ویلغلی دا ګار نه ویل دا څنګه ویرغلو ورتل سره حضور د صلی الله علیه کرام ته حکم ورکو چې اوس شدید ترین حمله په وکه اندای موقعه نو هغه لګیا خپل سترګو کې دولی ځان په جوالو دي ته صحابه کرام حمله په وکړه نو هغه حمله درس هغه شدید اواز هغه سره سیمه شول او سره کوم په مخو منډه خلاص کړل اوس الله رب العزت دې کوته فرمایي چې وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى اته چې شګو کوم گزار کړه هغه ته نو کړه الله رب العزت فرمایي چې هغه مو کړه کته کړه وا بیا به هر سړی ته نه رسیدل اله الله سوتو کسونو ته رسیدل دا مو وکړلو د تاثیر مو کې پیدا کړلو ټولو ته ور رسیدل وليبلي المؤمنین منه بلاء حسنا د فتح ما ذکر کا چې د مؤمنانو مخ امتحان وخلو امتحان الله رب العزت مفسرین فرمایي چې په دوه طریقو خلی کله الله رب العزت په مصیبات کې مبتلا کی کله الله رب العزت ته نعمت دی کی چې کوم نعمت ولا امتحان وي هغه ته بلاء حسنا نه سو تاسو ته مخ امتحان مدنه وخصل هغه خ امتحان داو چې فتح او تملوش ولا لہذا دی باندې تاسو غوړې ما کوي د فتح مو تاسو ته ډیر کړی دا واخر دا والعاقبۃ للمتقین وصلی الله علی سیدنا محمد